برگشتیم دوستا، باز هم به ادامه برنامه خوش آمدین. لحظات اخیر برنامه هست و باز میزبان یک مهمان خیلی خوب هستیم، مقدس احمدزی، فعال مدنی و در رابطه با فعالیت ها و کارکرد های صحبت میکنه و از رای دور هم تشریف آوردن. سلام صبحتان بخیر مقدس جان و خوش آمدین در برنامه. دیر مننه از تازیدیم سهر بخیر بی تاسو ته سلام او د ځان ټلویزیون ټولو لیدونکو سلام او هیره د نوی چې مقدس جان له ښکلي ننګرهار ولایت څخه راغلی ده. دا چې موږ تاسو همیشه د کابل له ښځو په وضعیت باندې خبرې کوو، نن مو هم داسې یو څوک راغوښتی ده چې له موږ سره د ننګرهار د مېرمنو په اړه، نجونو په اړه خبرې وکړي، دا چې هغې څومره پرمختګونه په ژوند کې کړي دي. مقدس جانې، ته خو د هغې د استازي په توګه زموږ مېلمه یې، کېدای شي د هغې چې د مېرمنو په اړه به راته معلومات راکړي، دا چې څومره ستونزې لري، څومره پرمختګونه په ژوند کې کړي. که په ستونزو وغږېږو نو ستونزې زختې ډېرې دي، او خو که چیرې په پرمختګونو وغږېږو خو هغه د ستونزو او د پرمختګونو هغه توازن چې دی اوس پرمختګ ښځو په ننګرهار کې ډېر زیات کړی دی. پخوا مخکې د کرزي له دورې نه د ښځو ژوند داسې و چې موږ په ننګرهار کې خزینه ټولې په کور ناستې وې، خو اوس موږ ډاکټرانې لرو، موږ معلمانې لرو، موږ زموږ په سړکونو باندې له نارینه او نجونې ډېرې ښوونځیو ته ځي. اوس هلته ښځې په خپلو پښو ولاړې دي، او که ډېره برخه یې ونه ښیو نو د ښځو دومره فیصدي هلته کار کوي چې هغه د ښځو برخه یې رنګینه ساتلې ده. بسیار خوب. مقدسه جان، خودت یک دختر خانم هستی، در ولایت ننګرهار فعالیت داری و جامعه مدنی به خاطر این فعال هستی. خب میشه بگویی که حضور دختر خانم ها در کارهای مختلف در جامعه بیرونی چگونه هست؟ آیا حضورشان پر رنگ هست یا که کم رنگ تر هست؟ ننګرهار که؟ په ننګرهار کې د مدني فعالیتونو په برخه کې خزینه کار کوي، خو په رسنیو اکثره نه راښکاره کیږي. او دا چې ولې نه راښکاره کیږي، هغه کلتوري ستونزې دي، نورې دې ته ورته ستونزې دي چې د ښځو د رسنیو راښکاره کېدو باندې مخنیوی کوي. خو خزینه کار کوي، د پردې تر شا کار کوي، په ادارو کې کار کوي، مبارزه کوي، په هره برخه کې هغه غوښتنه کوي. او د ښځو برخه چې ده، نه یوازې په مدني فعالیتونو کې، بلکې هلته ښځې په د ژورنالیزم په برخه کې کار کوي، هلته ښځې په نورو برخو کې چې خوښه یي په ازادانه ډول باندې کورنۍ ورته اجازه ورکوي، هلته کار کوي. لکه څومره چې دی ننګرهار ولایت هغه وضعیت چې بد منعکس شوی د نورو ولایتونو ته، هغه ډول نه ده. ښځې هلته هم کار کوي، خوشحاله دي، خو صرف دومره چې د رسنیو پر مخ ډېرې نه راښکاره کیږي. ډېر ښه. مقدسه جانې، که دا راته وایي، دا چې تا هم یو حد ته رسېدلې، یو تقریبا ننګرهار کې اوس هم یو څه ګواښونه دي، امنیتي ګواښونه موجود دي، تا څومره په دې لاره کې څومره ستونزې ګاللې تر څو یو مقام ته د ځان رسولی؟ ستونزې ډېرې دي، او بریالی هغه څوک دی چې له دې ستونزو نه په چلو هنر تیر شي. دا چې څه ډول ما خپل ځان رارسولی تر دې ځایه پورې، هغه کېدای شي تاسو ته معلومه وي. هغه د ټولنې له شرایطو، کلتورو، دودونو سره مې ځان عیار کړی دی. د ښوونځي په دوره کې چې وم، ما د ښوونځي له دورې فعالیتونه شروع کړي دي. وروسته د ښوونځي له دورې چې ما زده محصله وم، درس مې ویلې، په هغه وخت کې مې څومره ستونزې تېرې کړي. خو هغه د ځکه په ستونزو وغږېږم چې څه ډول ترې راتېره شوی یم، کېدای شي وخت ډېر ووځي. خو ما شرایطو ته په کتلو خپل ځان عیار کړی دی. دې ته ورته نه غواړم چې یو څه چې زه هر وخت پې کار کوم، همیشه په دې فکر یم، زه غواړم داسې یو څوک واوسم چې ما له امله نورې خویندې زیانمنې نه سي. او همدغه زما اوسېدل چې په دې ډول یې زه غواړم د نورو خویندو ته د زده کړې، نورو خویندو ته په ټولنه کې د کار، په ادارو کې د کار زمینه برابره کړې ده. یو ډول اعتماد سازي مې په ټولنه کې کړې ده چې اوس هغه څومره ستونزې چې پخوا وې هغه ډېرې راکمې شوي دي، او زما په وړاندې ستونزې ډېر. ښه، کېدای شي دا هم راته وایي چې اوس مهال افغان مېرمنې څومره بریالۍ شوي دي تر څو دغه منفي کلتور، منفي فرهنګونو کړۍ ماتې کړي، مبارزه وکړي او یو ځای ته ځان ورسوي؟ دا د نن زه ستا په وړاندې ناسته یم،
تاسو رازادانه خبرې کوم د ټلویزیون په پرده باندې مټول لیدون کې ګوري تز ما پوران د وی ژورنالیست په صفت ناشته ما پښتنه کې په خبرونه کې نو همدغه یو خبیل غدا چې موږ توانې دلې په دې باندې چې موږ فکرونه بدل کو موږ ذهنیتونه بدل کو او د مثبت فکر د رامنځته کولو په صورت کې مونږ تنن دا د زما په وړاندې ناسته زه تاسو سره ناسته یم او اوس په داسې یو ټلویزیون کې چې ټولې کارمندانې ښځې دي ښځینه پکې کار کوي یعنی داسې یوه غټه بېلګه ده چې مونږ څومره تغییر راوستی دی څومره پرمختګ مو کړی دی همدغه یوه بېلګه ده. بسیار خوب مقدسه جان، شما خو فعالیت دارین به عنوان یک بانو، به عنوان یک جوان فعال فعالیت میکنین، همیشه کوشش و تلاش و سعیتان ای هست که بتانین حضور خانم ها را یا حق و حقوق خانم ها را بیشتر برشان آگاهی دهی شوه. آیا در کنار شما کسایی که آنجا در رأس هستن و در قدرت هستن و همچنان مردها حمایت میکنن یا خیر؟ و زدی نن یم زدی خپل ټولنې نارینه چې موږ دی ورونه دی د هغوی په ملاتړ باندې د هغوی په حمایت کولو باندې زه نن یو څه یم، ځکه که په داسې یو ټولنه کې چې زه ژوند کوم هلته له هر ځایه ډېرې کلتوري ستونزې دي، هلته امنیتي ستونزې ډېرې دي، هلته نورې ډېرې ستونزې دي، محدودیتونه دي هلته د خویندو لپاره. زه له هغه ځایه چې نن بریالی یم په هغه ځای کې دا ټول د همغه ورونو برکت دی چې په ما یې باور کړی دی، په ما اعتماد کړی دی او کار کومه. حمایت د ښځو تر څنګ ستا کې صحیح ده، هلته به یو څه ورونه او په ټولنه کې داسې کورنۍ یم چې خویندې نه پرېږدي، خو کچه له پخوانه راکمه سوې ده، ورونه د خویندو تر څنګ ولاړ دي. ډېر ښه. کېدای شي مقدسه د اخري پوښتنې په توګه ده هم راته ووایي چې اوسمهال کوم پرمختګونه چې تا ولیدل په کابل کې دي ولیدل یا پرتله دې کړه د ننګرهار مېرمنې دوی دواړه په کومه سطحه کې دي؟ یعنې دقیقا پرمختګ خو یې کړی ده، دا خو موږ او تاسې ټول شاهدان یو چې څومره یعنې دولت دغه توازن په پام کې نیولی چې د دې سیمې یا دا چې د ښار مېرمنو ته نسبت د ولایتونو مېرمنو ته یو توازن یې برقرار کړی که نه؟ د کابل او ننګرهار خبره کوو ډېر زیات توپیر دی که په هغه باندې سر خبره وکړو په توازن باندې، ځکه دلته خویندې کار کوي، دلته په ازادانه ډول باندې دوی خپل فکر تر یو چا پورې ورسوي، خو په ننګرهار کې بیا دا برخه محدوده ده تر هغې کچې چې کابل ده، تر هغې کچې موږ پرمختګ نه ده کړی. خو زه د دې تصور لرم چې یو ورځ به زموږ ښځې هم په تدریجي ډول باندې په همدې ډول په داسې یو سټپ کې واوسي لکه څنګه چې نن کابل دی. په همدې هیله چې موږ تاسو یو ورځ په ستونزونو بلکې په پرمختګونو خبرې وکړو انشاءالله. خب سلامت باشین مقدسه جان عزیز که در برنامه حضور پیدا کردین، انشاءالله در عرصه کاریتان همیشه موفق باشین. ډېره مننه. لیدونکو د خپرونې پای شوې دي، د خپرونې پای شوې دي، موږ به هم خدای پاماني وکړو په دې هیله چې ستاسو هم نننۍ خپرونه د پام وړ ګرځېدلې وي او خوښه شوې اوسي او زموږ د بلې خپرونې په تمه اوسئ. تر بلې خپرونې چې زه شبانه ستاسو حضور کې حاضرېږو، تاسو په لوی الله سپارو، پاتې ورځ مو نیکمرغه خوشحاله شېبې ولرئ. و ما هم کوتاه میگم لحظات اوقات خوش داشته باشین، همیشه خوش و سر حال باشین. خدا نگهدارتان.